فیسبوک له د یورپ د جنکو تصویر پکار دی فیسبوک له د یورپ د جنکو تصویر پکار دی او د کور پیغلو له یو تنبو لوی زنجیر پکار دی فیسبوک له د یورپ د جنکو تصویر پکار دی او د کور پیغلو له یو تنبو لوی زنجیر پکار دی او چې خیر هسي بانه کړی د خپل تماشې لا چې خیر هسي بانه کړی د خپل تماشې لا یو داسې لا پرواله ونه مست فقیر پکار دی چې خیر هسي بانه کړی د خپل تماشې لا یو داسې لا پرواله ونه مست فقیر پکار دی او چې دم لو تعویز لنزي زی باخر چرتا چې دم لو تعویز لنزي زی باخر چرتا نو د خزو میرات مړو له هم یو پیر پکار دی چې دم لو تعویز لنزي زیبا آخر چرتا او د خزو میرات مړو له هم یو پیر پکار دی او ننګیاله مو دیو شوې د زړه زخم مې وده دی ننګیاله مو دیو شوې د زړه زخم مې وده دی رباب لم یو کړک نړۍ ترخ شان زیر پکار دی ننګیاله مو دیو شوې د زړه زخم مې وده دی رباب لم یو کړک نړۍ ترخ شان زیر پکار دی او بل غزل یو څو شعرونه ته ووایم فیض احمد فیض ځوانان راغلي وو ته یې چې یاره موږ هر څه خاموشي ده اوس نه هغو ته عشق کوئ که نه هغه یو دغه ما په شعر کې رابند کړی چې بیا به هېڅوک د خوبه نه ویښوم بیا به هېڅوک د خوبه نه ویښوم ځان مې ویښ کړی دی اوس خوب نه راځي او ځوانان چې هېڅ نه کوي عشق دې کوي بې مینتوبه لیونتوب نه راځي او چې خوب دا وایي چې بیا به هېڅوک د خوبه نه ویښوم بیا به هېڅوک د خوبه نه ویښوم ځان مې ویښ کړی دی اوس خوب نه راځي او ځوانان چې هېڅ نه کوي عشق دې کوي بې مینتوبه لیونتوب نه راځي ډېره مننه او وایي چې خوب بس دا یو څو شعرونه ته نور ویم ډېر وخت نه لمه چې خوب چېرته ورک شوی وي او شپه درنه خفه وي چې خوب چېرته ورک شوی وي او شپه درنه خفه وي ننګیاله تنهایي هم د خپل ځان په تماشه وي او هغې وې تا په خوله باندې هېڅ هم راته ونه وي هغې وې تا په خوله باندې هېڅ هم راته ونه وي ما وې مینه په پټ اشارتونو کې ښکاره وي مننه او ما بار بار ورته ووي قسمونه راته مه خوره ما بار بار ورته ووي قسمونه راته مه خوره دروغ چې پکې راشي بنیادونه بیا کچوي او چې سترګې کله پرانیزي تازه غوټی ګلاب شي چې سترګې کله پرانیزي تازه غوټی ګلاب شي چې سترګې کله پټې کړي بیخي مجسمه وي ډېره مننه او چې سترګې کله پرانیزي تازه غوټی ګلاب شي او چې سترګې کله پټې کړي بیخي مجسمه وي او موږ هره ورځ په پټو سترګو جوړ کړو محلونه ملګري بهار ته دې ډالۍ وي موږ هره ورځ په پټو سترګو جوړ کړو محلونه بیا ټول عمر په دغې محلونو کې تیاروي او مننه موږ هره ورځ په پټو سترګو جوړ کړو محلونه بیا ټول عمر په دغې محلونو کې تیاروي او بل شعر دی چې کتاب د خپل تحریک مې په سر ټوکې کې نغاړلی کتاب د خپل تحریک مې په سر ټوکې کې نغاړلی خبرې مې صفا وي دلیلونه مې پاخه وي او بابا خو مې 15 کاله جیل کې وتېر کړي بابا خو مې 15 کاله جیل کې وتېر کړي زمونږ د یو سپایي مخې ته ماته حوصله وي او بابا خو مې 15 کاله جیل کې وتېر کړي زمونږ د یو سپایي مخې ته ماته حوصله وي او خوشبو د خپلې خاورې به هغه سړی محسوس کړي خوشبو د خپلې خاورې به هغه سړی محسوس کړي لوستلي چې چا هم د خپلې خاورې سپاروي او ننګیاله هغوی خپله هم وي هر وخت په عذاب کې ننګیاله هغوی خپله هم وي هر وخت په عذاب کې ننګیاله په لستوڼي کې ماران چې چا سره وي ډېره مننه